السلام علیکم دوستو، زه یم محمد عیسی درانی. تاسو ته په خپل چینل کې هرکلی وایم. امید دی چې تاسو به روغ جوړ یې. انشاءالله په نوې ویډیو کې موږ تاسو ته سنیک باره کې خبره کوو چې تاسو په سنیک ویډیو باندې څنګه کانټینټ اپلوډ کړئ. تاسو ته به زیات لایک ملاویږي او تاسو ویډیو به وایرل کېږي. بس ټایم به هم تاسو ته مخایو. نن ما سوچو چې تاسو د پاره به هر ځای ویډیو جوړ کړم، ځکه چې نری باران هم دی. تاسو موسم کتلی شئ. نو ویډیو طرف راځو چې تاسو په سنیک ویډیو باندې خپل ویډیو وایرل کول د پاره تاسو د پاره به یو څو کارونه کول ضروري وي، چې هغې کې هیشټیګ هم صحیح لګول دي او ویډیو په ښه ټایم باندې اپلوډ کول دي او څنګه کانټینټ تاسو له جوړول پکار دي چې تاسو لایک چې را زیات شي. نو اوله موږ کانټینټ باره کې خبره وکړو چې تاسو چېرته خپله ویډیو د اسلامیک ریلیټډ جوړوئ چې په هغې کې نعت، اذان یا داسې نور تلاوت وغیره وي یا داسې ښکلي اسلامیک پکچر پکې وي، نو زیاتره دا کوشش کوئ چې تاسو پکچر مه اپلوډ کوئ، بلکې تاسو ویډیو جوړوئ، ځکه چې په ویډیو جوړولو باندې سنیک کیمرې چې تاسو جوړه کړئ نو هغې باندې ستاسو چینل چې ستاسو دا ویډیو چې دا زیاته وایرل کېدو چانسز وي. او بل دا چې تاسو اسلامیک سیزونه جوړ کړئ نو هغې باندې خامخا لایک راځي، ځکه چې هر انسان چې دا اسلامیک سیزونه خوښوي چې کوم مسلمانان وي نو هغوی خامخا قدر کوي د هغې، هغه به لایک کېدو نه هغه چې نو هغه نه اوچتوي دا ویډیو. او بل دا تاسو که چېرته خپله ویډیو په یعنې 3 بجې د مازدیګرې یا 7 بجې 10 بجې دې ټایمونو کې تاسو خپله ویډیو اپلوډ کړئ، نو دا زما پوره یقین دی چې ستاسو ویډیو به خامخا وایرل کېږي، ځکه چې په دغه ټایمونو کې زیاتره خلک فارغه وي او سنیک ویډیو خو نن سبا ډېر وایرل کېږي. نو په دغه ټایمونو کې تاسو چېرته خپله ویډیو اپلوډ کړئ نو ستاسو ویډیو به ډېره زیاته وایرل کېږي. او بله دا چې تاسو څنګه هیشټیګ لګول تاسو لپاره پکار دی چې هغه وایرل وي. نو تاسو داسې کار کوئ چې خپل ویډیو کې آی ایم چیمپین هیشټیګ لګوئ، دا ډېر زیات کېږي، یا فور یو یا وایرل ویډیو هیشټیګ داسې څونه لګوئ نو ستاسو ویډیو به چې دا زیاته وایرل کېږي. او کوشش کوئ چې داسې ویډیو جوړوئ چې هغه شارټ وي لیکن هغې په اینډ کې نتیجې پرته وي، لکه داسې نه چې ویډیو شروع شو د هغې مخکې نه پته ولګي. یعنې زیاتره دا کوېسچن او انسر چې دی د دې ویډیو ډېر زیات وایرل کېږي. تاسو په خپله ویډیو کې انسر کوېسچن کوئ، لکه مثلا چې دا څه څیز دی، دا کومه غوښه ده چې هغه خوړی خو شي، داسې کوم ځناور دی چې د هغې غوښه خوړلی شي لیکن هغه خرڅولی نه شي، نو د دې په جواب کې خامخا خلک انتظار کوي او ویډیو ګوري. نو تاسو بیا داسې کار کوئ چې د هغې په دویمه ویډیو کې د هغې جواب ورکوئ. نو داسې ویډیو چې دا ډېره زیاته وایرل کېږي، نو تاسو به ګورئ چې تاسو ته به کمنټ هم ډېر زیات راځي، لایک به هم راځي او ستاسو فالوور به هم راځي، ځکه چې هغوی به دویمه ویډیو دپاره دغه کېږي. نو باران ډېر زبردست روان دی او انشاءالله په نورو ویډیوګانو کې به تاسو ته معلومات درکړو. د هغې لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکن چې د هغه هم پرس کړئ، ځکه چې موږ کله هم ویډیو اپلوډ کوو د هغې نوټیفیکیشن به تاسو ته درځي او تاسو به هغه ویډیو د ټولو نه اول کتلی شئ. والسلام.